ولیان الله دوستان چې چاله س امداد س مدد کوي دا په حقیقت کې دا الله دې ګوره یاد وساتئ دې ته شرک نه ویلی کېږي شرک کله دی شرک هله دی چې تو وایې چې فلان نه سړی چې دی دا بذات خود بغیر د الله عطا دا کولی شي دا کولی شي دا کولی شي بیا دی چې تا ایمان دا دی چې الله په ورکړې سره کوي بیا دا عین عقیده د صحابه کرامو دی ته وایې چېرته لیکلی دي زما معجم الکبیر وګوره 13713 نمبر حدیث په اوم جلد کے معجم الکبیر کے دا حدیث موجود دے حضرت عتبہ بن غزوان بدری صحابی دے حضرت عتبہ بن غزوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کلا ہم چتاسو نسو رکشی بیا فرمائی پا زنگل کے پا دشت کے پا بیابان کے دا ٹکی لخلے نوباسے یا عباد اللہ اغیثونی اے دے اللہ بندگانو ما مدد وکے اے دے اللہ بندگانو ما مدد وکے اور فتاوہ شامی کے لئے کلی دی امام شامی رحمت اللہ علیہ فرمائی دے مسلم پر شرح کے امام نووی رحمت اللہ علیہ فرمائی ہازا مجربتون پا دے باندے بار بار تجربہ شوئے پا دے عمل باندے تر دے پورے امام نووی رحمت اللہ علیہ فرمائی چا پا زنگل کے من اخبل ساروے اڑک شو نمان نفل اکڑغین بعد میں ہوا یا عباد اللہ اعینونی اے دے اللہ بندگانو زمان مدد ہوکے فرمائی لک ساتھ بعد آغا زمان سروے امام مخیطہ والا